بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه او نیکې هیلې احترامات تاسو ټولو مسافرو وروڼو خویندو ته. خدای دې وکړي چې ټول راته جوړ او روغ اوسي، چې هر چېرته یې خوشحاله اوسي. زه نن یو ځل بیا داسې یو بېوزله کورنۍ ته راغلی یم چې دغه خورکۍ خپله راته زنګ وهلی وه چې خورې راشه زمونږ د حال د نږدې نه زمونږ حال وګوره چې مونږ په څه رقم حالت کې ژوند کوو او څومره ستونزې سره مخامخ یو. او زه نن راغلی یم چې د نږدې نه راشې د زړه حال یې خورکۍ جوړې ماشومان د ښه ده د خپله ښه یې تاسو همدلته تاسو خور ژوند کوئ تاسو خپله موږ دلته ژوند کوو وطن نه راغلي کوم ځای نه تاسو خور جان راغلی پشمین کلام ښه تاسو خپله داسې ژوند دی زموږ لس کسان د ماشومان دي او داسې نه ده چې ټپه یې واخلو یا اختر لپاره کالي واخلو کور کې ویلو چې دغه خورکۍ په څه رقم تبلوره غذای بیا پورته سو غبار بیا کله سو بمبار د سمو پرېکور شو. تاسو په دغه کوټه کې ژوند کوئ خورې لس کسان په دغه یوه کوټه لس ماشومان دي دلته یو ځای کې ژوند کوو ښه داسې وران ځای دی او نه شو چې شی کولی چې دا جوړ کړو یا څه شی کوم ځای د تاسو کډوال شوي خور جانې کاغې نه ښېوې نه خیوې نه تاسو خپله وګورئ وروڼه خویندې چې دغه لس کسان یعنې یو فامیل په څه رقم یو حالت کې ژوند کوي. تاسو خپله دا کور وګورئ دا فرش وګورئ نه پوهېږم چې څه رقم یو ژوند څه رقم حالت ده. بس الله دې رحم وکړي ټوله ټول سودا هم خلاص شوی حیرانه پیرانه یم چې روزي ته څه شی وکړو. خاوند دې بیا څه کار کوي خورې د سرکه کې دا ښه کوي د سرکه کې مزدورکاري کوي پوره څو ګټې خاوند دی کله 50 روپۍ راوړي کله 100 روپۍ راوړي کله 1.5 روپۍ راوړي. بیا تاسو مثلا یا 50 یا 100 یا 1.5 سل په 1.5 سل روپۍ تاسو بیا لس کسان څه رقم یعنې ګزاره کوي څه کوي تاسو پرې داسې هغه کوو پلاستیک کې راوړو پلاستیک کې اخلئ پلاستیک کې څومره درته راوړي څه خبرې څونه چې کېږي او 100 روپۍ کله راوړي کله 50 روپۍ راوړي. بیا هغه تاسو په دې لس کسان څه رقم تاسو ته یعنې بیخي ګزاره کېږي ستاسو ورسره لږ کله ګزاره کوو کله همداسې ماشومان بیا کوو همداسې ودې کېږي. بیا دا ماشومان دې ډوډۍ نه غواړي در نه غواړي خو همداسې لا هم دا خپلوان دا مثلا دا ګاونډیان دا هېڅوک تاسو سره مرسته نه کوي څه غواړي د دغه مسافرو وروڼه تاسو څه غواړئ هڅه غوښتنه لري تاسو کولی شئ چې دوی نه وغواړئ چې هغه چې لږ کومک راسره وکړي او اختر لپاره داسې ماشومان ته کالي یا څپلې داسې شی مونږ سره کومک وکړي کور ته سودا راوړو داسې شی نه لرو چې روژه مات لپاره یو څه واخلئ پیشنمې لپاره یو څه واخلئ. ته څه غواړې لورې اختر لپاره کالي غواړې نور څه غواړې ووایه څه غواړې لورې سنډلونه ته څه غواړې څپلۍ کالي غواړې ګرانو وروڼو خویندې تاسو خپلې ولیدې چې دغه خور یعنې څومره خپل په ژوند کې مشکلات لري. خورې کولی شي چې ستاسو اشپزخانه هم وګورو یو ځای به لاړو چې د دغه خورکۍ اشپزخانه هم به وګوري چې دا خور راوړي هماغه لمدوو او لس کسان لپاره تاسو دلته پلاستیک راوړو او دا پلاستیکي غوړي پر کور د مسلمان کړي کلیوال او نست زچا حال هر ورځ او دلته دا لس کسان لپاره دغه کورنۍ په دغه پلاستیک کې وراوړي. تاسو خپله قضاوت وکړي لس کسان لپاره دا په یو وخت کې یعنې باور وکړئ چې ډېره سخته ده ډېره ستونزه یعنې دغه خور ستونزې سره مخامخ ده. بس الله رضا لپاره اوس چې شی واخلو یا چای واخلو بوره نه وي بوره واخلو هغه نه وي مساله نه وي بیخي داسې شی نه لرو چې کور کې که نه شپې ته چې د ماشومان همداسې وده کوو چې د غرمې ورته ډوډۍ ورکړي ماشومان لپاره بیا د شپې نشته د شپې هم داسې وده کېږي ټول ماشومان تاسو ټول باندې زه غږ کوم چې یعنې ډېره سخته ده زموږ ماشومان ستاسو ماشومان څه رقم ژوند کوي څه رقم خوراکونه کوي په ورځ کې یعنې 100 روپۍ زموږ یو ماشوم
په ورځ کې 100 روپۍ اخلي او دغه کورنۍ په ورځ کې ټول فامیل 100 روپۍ یعنې نه ګټي چې دوی وخوري او چې د غرمه ماشومان ته ډوډۍ ورکړم د شپې بیا حیرانه پاتې کېږم چې د شپې ورته څه تیاره کړم او دا غوړي ته وګوره دا اوړه ته وګوره او هغه ورونه چې یعنې وسې توان لري تجاران د سرمایه‌داران د هغوی باندې غږ کوم چې دغه خور سره مرسته وکړي روژه مبارکه میاشت را روانه ده په دغه روژه میاشت کې تاسو خپل زکات صدقه دغه کورنۍ ته راولېږئ چې حداقل چې شاید تاسو یعنې مرسته نشئ کولی دومره کولی شي چې دغه کورنۍ ویډیو شیر کړي تر څو چې هغه سرمایه‌داران زموږ ورونه خویندې دي چې هغوی وګوري دغه کورنۍ سره مرسته وکړي او د دغه روژه لپاره روژه مات لپاره دغه کورنۍ سره مرسته وکړي او هر څوک چې غواړي دغه کورنۍ دعاګانې واخلي په دغه روژه میاشت کې او دوی ته خپل مرسته ولېږي زما د واتساپ نمبر 010 410 دا زما د واتساپ نمبر ده موږ سره اړیکه ونیسئ خپل مرسته دغه کورنۍ ته ولېږئ په شفاف ډول دغه کورکۍ ته زه ستاسو مرسته راوړم نور مې وخت نه نیسم خدای پامان